پسوش والکا والکا الکا پسوش وا والکا الکا پسوش وا او هو یار والکا پسوش والکا والکا دینا فیار ز تنگ رالم په دې موبایل کې به ورته ریکارډ کو ماما پسوش وا والکا ماما پسوش وا والکا او ماما پسوش وا والکا بکرا لکه ته هم را اوسته خو چل مال درزی او کنه او واو مون غټ غټ سار ویلال کړی دي خیراتا کم د چدلتی سر کټ کما دا تی ولار دې دا دې نه نه دا نه دې اغه دې هلکه دې څه شو تختی دا ران